حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی سلور اعمال بہترین او مشکل ترین دی. اول نمبر پہ حالات دا غصہ کی معاف کول دا بہترین عمل دی. یعنی انسان چی کلا پہ غصہ وی او پدی وقت کی دا بل معاف کی نو دا بہترین عمل دی. او مشکل ہم دے زکا پدی وقت کی بل معاف کول دی وقت کی دا انسان دا انتقام جذبہ وی بدل والا مودی وقت تدا معاف کی ندا بہترین و مشکل ترین عمل لیا. دویم نمبر تنگ دستی و تنگ دستی کی سخاوت کول دا یو بہترین و مشکل ترین عمل لیا. یو انسان پخپل وانی مختاج دے و دی کی بیادا دا بل سر مدد کوین و یقینا دا یو بہترین عمل لیا. دریم نمبر پا خلوت کی پاک دامنی اختیار اول دا یو بہترین و مشکل عمل لیا. یعنی انسان خود مخلوق پا مخ کی گناہ نکوی داوام و دخل کو پمخ کی گناہ نہ کبھی چکھل کی بھی نہیں کچھ کلدا خلوت کی شیزان لوا لے کہ عہدہ بیا پاک دامنی اختیار کی بہترین عمل دے. او سلورم نمبر ددا سے انسان پمخ کی کلمہ دا حق ویل شداغ نہ دا خوف یا امید کے نبی ندا بہترین عمل دے. نو منگلا ہم کوشش پکار دے چھ منگا پا حالات دا غصہ کی معاف کولو کو او دا غصے دا ختمولو طریقی علماء کرام فرمائی. یو طریقہ دا وی کتناس تی او پا غصے نو پاسے گا روان شا مسواک استعمال کا او دسو کا مکان بدل کا نو دسر دا انسان غصہ ختمی گی. او دا غشانتا کی تنگ دستو خلقو سر غریبانانو خلقو سر دا خپل وقت مطابق مدد کوئی. او دا غشانتا کی پا خلوت کی پاک دامنی اختیار ہوئی. او بل کلمہ دا حق ویوی دا چار دا خوف او دا امید تا مدر چانا مکوی. یو کس ندی امید او تموی تاغمہ کی حق نوی چیر دا وما منی دا کمپیرزو چکی دا بکٹ کی نا دا چا پروا مکوی. دا ہر یو انسان پا مخی کلمہ دا حق ویوی.